کوم عذابونه چې وچلیدل او سیلابونه او د زلزلې چې وچلیدې پښتونخوا کې سیلاب راغو رورا غیر چاپیره نه خلکو خنداګانې شروع کړي پنجاب کې سیلاب راغې دلته پښتنو مسخرې شروع کړي کابل کې زلزلہ راغه نو دلته چې کوم د خنداګانې شروع شوې د اسلام هغه درد کوم خلاړو هغه مونږ ته چې کوم پہچان د لا اله الا الله مل شو کوم خلاړو د غال ته غریب پورته به شو مونږ دلته خنداګانې کې ورپس کابل کې اوسېږي هغه پسې خندا کوو په پنجاب کې اوسېږي هغه پسې خندا کوو نو اجتماعي یو قسم ته ګناه کې موږ مبتلا یو عزیزان محترم الله جل شانه فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان خاوندانو لا يسخر قوم من قوم یو قوم هم د بل قوم دی چر هم مسخره مذاق خندا نه دی کوي وخو خبره نن به ورپسې تاسو خندا کوئ یا ورپسې سبا تاسو پسې خندا کوئ عسى ان يكون خيرا منكم قریب دا چې هغوی د ستاسو نه بهتر وګرځي اوس بهترواله هم دنیا په اعتبار سره هم دی آخرت په اعتبار سره دنیا په اعتبار سره خو موږ تاسو ته پته ولګي نن به موږ یو قوم پسې خندا وکړو لږ وخت پس په هغه قوم بیا خوي یا به هغې موږ پسې خنداګانې کوي او د آخرت په اعتبار سره خو بالکل پته نه لګي د هغې معامله خو بیا الله جل شانه سره کی دیشی چې مونږ چا پسې خندا کوو مونږ چاته اړسو ګورو نه هغه بالکل سپک ګڼو او د الله جل شانه په دربار کې د هغه مقام زمونږ ستاسو نه ډیر زیات اوچت وي الله جل شانه او فرمایله لتعارفوا مونږ د ستاسو تقسیم وکړو د پاره د دې چې تاسو خپل منځ کې سره یو بل پہچان په قبیلو سره وشي باقی مرتبه درجه نو هغه د تقوا او د پرهیزګارۍ په بنیاد باندې دا دین نه هټ کر چاته په یو قوم ته بل قوم باندې سره څه قسمه معمولی درجه نه ده حاصله چې منځ نه د درجې بلندي او د دې نه ووته چې بای د درجې بلندي الله جل شانه په نسبت باندې دا په قوم باندې نه ده منحصره چې فلانه قوم بس دا به الله جل شانه ته ډیر چې کوم دی خوښ وي او فلانه قوم کو په عبادت باندې ځان مړم کی دا به الله ته نه وي خوښ نه داسې خبره نشته صفا نبی علیہ السلام خپل حجت الوداع کې فرمایلی چې بای عربی ته په عجمی باندې عجمی ته په عربی باندې تور ته سپین باندې سپین ته تور باندې هیڅ قسمه درجه فوقیت نه دی حاصل بس درجه کو چاته حاصله ده مرتبه کو چاته حاصله ده تقوا او پرهیزګاری په بنیاد باندې نو تقوا او پرهیزګاری بیا پدې کې مونږ تاسو په محدود نه یو چیرې دا قوم به دومره تقوا اختیاري دته دغه مطلب دومره پر تقوا اختیارول اجازه شته او دی بل ته نشته نه تاسو نه ده دې د وجنه الله جل شانه وګوري انبیاء علیهم السلام دا نه چې صرف په یو قوم کې راغلي دي مختلف قومونو کې دا نه چې سبا یو قوم په بل قوم باندې محض د دې په بنیاد فخر او مرتبه حاصلول غواړي چې یاره بس مونږ خدا قوم او مونږ کې دا انبیاء راغلي دي او بس مونږ یو بل نور خو کوم دي الله بندگان نه دي دا نه تاسو خبره نشته نو ګورې رونو چې زمونږ استاسو هغه معیار د تقوا معیار دی زمونږ استاسو معیار پرهیزګاری شو قومیت نشو پاتې نو بیا په قومیت باندې فخر کول په قومیت باندې جګړې کول او یو قوم را پاسي بل قوم پسې خندا کوي د دې څه حاجت پاتې شو بیا د دې څه ضرورت پاتې شو نو ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې څوک د قومیت په جنگونو کې مړ شو ممات علی عصبیت چې څوک دا عصبیت تعصب او د قومیت په جنگونو باندې مړ شو نو د جهالت په مرګ باندې مړ شو د څه په مرګ جهالت په مرګ باندې نو جهالت نه مراد کوم جهالت نه مراد چې کله داسې جهالت ذکر شي نو هغه ضد د اسلام کې راځي ضد علم کې نه جهالت نه مراد هغه وخت
چې کوم وخت نبی علیہ السلام بعثت مبارک نه فرمایل داسې مرګ باندې داسې شو مړ شو ځکه چې زمانه جاهلیت کې خلکو په قومونو باندې جنگونه کول زمانه جاهلیت کې به په دې باندې جنگ او جدل او قتالونه او جنگونه او سلويخ 50 کاله پورې به چې کوم دینو جګړې وي یوې قبيله ولا کس پر اپاس دو هغه په بلې قبيله ولا کس مونږ کو بس آی بر اپاس دو دې قبيله نه بل کس مونږ کو دا سه به جنگونه چې کوم دې روان بو صدینو پورې به دا جنگونه بیا روان نو وجه سوا د جهالت ولا جنگونو هغه د عصبیت او د قومیت په بنا باندې اسلام راغی نو اسلام مونږ تاسو ته د قومیت نه هټ کر یو شناخت راغو اسلام مونږ تاسو ته دا خپل قبایل نه هټ کر یو شناخت راغو مونږ تاسو ته یو پہچان راغو مونږ تاسو ته یو عنوان راغو مونږ تاسو ته یو نوې تعارف راغو چې بھائی چا چې د لا اله الا الله کلمه ویلا دا مسلمان دی چا چې د لا اله کلمه ویلا څه شي دی بیا دا مسلمان دی او بیا د مسلمان سره رشتہ قائم کا بھائی انما المؤمنون اخوه نبی علیہ السلام فرمائی المسلم اخو المسلم مسلمان دا مسلمان رور دے بیا د دې وصف بیان کو صفت بیان کو المؤمنون كرجل واحد بل ذکر فرمائی المسلمون كجسد واحد ان اشتكى عينه اشتكى راسه كله صفت بیان کو رشتہ بیان کا یو مسلمان په دبل مسلمان رور وی ټول مسلمانان خپل منځ کې داسې دي لکه پشان د یو جسد پشان د یو وجود پشان د یو انسان نو چې څنګه یو انسان دا خپل درد او غم کې ځان سره تمام اجزاو کې شامل وي شریک وي دا سه به تمام تر مسلمانان تمام تر مؤمنین تمام تر اهل اسلام دا به خپل منځ کې سره په دک درد کې په غم کې په دې کې به سره شریک وي ګورې رونو په دنیا کې دا دوه سيزونه زندگی او موت دی یو خدای الله جل شانه عبادت کول دی هغه زموږ تاسو مقصد دی خو چې تر څو پورې ژوند دیو نو زندگی دا او چې څنګه زندگی ختميږي نو مرګ دی نو په دنیا کې دا دوه سيزونه داسې نمایا دي چې څوک په دې کې اختلاف نه کوي چې څوک ژوند دي ځان ژوند دي ګڼي چې مړ شو ټول وته مړ وای نو یو زندگی درونو او یو زموږ تاسو په سره باندې مرګ پروت دی په دنیا کې بیا د زندګۍ او مرګ سره تړلې دوه خبرې هغه یو نعمت دی او بل مصیبت دی نو د نعمت انتها په زندګۍ باندې کیږي او د مصیبت انتها په مرګ باندې کیږي ځکه چې د ټولو نه عظیم نعمت زندگی ده چې زندگی وي نو نور نعمتونه به وي او چې زندگی دي نو هیڅ نعمت به نه وي خو چې کله د ټولو نه عظیم نعمت تا نه واغستل شو دا زندگی تا نه واغستل شو نو مطلب دا دی چې ټول نلوي مصیبت ته متوجه شو چې هغه مرګ دی نو اوس دا مصیبتونه د دې انتها په مرګ ده او د نعمتونو انتها په زندګۍ باندې ده او چې کم کسان ژوند دي مطلب دا دی چې د نعمت په انتها باندې دي او چې کله د دین علاوه د مصیبتونو انتها یعنی مرګ دوی په منځ کې متوجه شي نو بیا په دغه وخت یو دریم سیز دی باندې لازمي دی چې هغه صبر دی اصل څه دی هغه صبر دی چې بیا موږ تاسو په دغه کې مصیبتونو باندې څه کوو صبر دی کوو نو صبر بیا داسې ده چې یوازې ځان د پاره اختیارول نه بلکې د بل مسلمان په غم باندې دردېدل او د هغه په درد باندې هم صبر کول او د خپل مصیبتونو باندې هم صبر کول خپل عبادتونو باندې چې کم دینو هغه باندې صبر داسې طریقې سره کول چې خپل خواهشات ز پاغي خپکیدم او الله تعالی ته راشم او په عبادت باندې وته متوجه شم او خپل خواهشات باندې صبر وکم نورونو اوس چې کله موږ تاسو ته مصائب متوجه شي نو دغه وخت کې زمونږ تاسو کردار بیا سره زمونږ تاسو بیا عمل په دغه وخت کې سره نورونو زمونږ تاسو په دغه وخت کې کردار زمونږ تاسو په دغه وخت کې مقصد هغه صبر کول دي نو صبر رونو کېږي په غمخوارۍ سره چې یو بل سره موږ تاسو په دک درد کې شریک شو بیا مصیبت کله عمومي راشي او کله خصوصي انفرادي راشي
نو کو چا باندې انفرادي خصوصیت راغو نو نور هغه سره شریک کېدل پکار دي او کو چېرې عمومي او مصیبت په چا باندې راغو نو اخو اسم ایمان غم عمومي دی چې ور سره نور مسلمانانو ته پکار دي په دغه کې غم راځي نه وکي په دغه کې وسره شریک شي دغه په درد باندې دردمن شي دغه په مصیبت باندې غم زده شي دا نه چې مونږ تاسو بیا د نورو اقوامو خنداګانې شروع کو مونږ تاسو په یو بل پسې ټوکې ټکارې مسخري شروع کو دا موجوده دور کې موجوده صورتحال کې مونږ تاسو رونو وکتل الله جل شانه دې مونږ تاسو باندې خپل خصوصي رحم وکي الله جل شانه دې مونږ تاسو باندې عذابونه نکي نازل ځکه چې دا کوم دورو دا کوم عذابونه چې وچلېدل او سیلابونه او دا زلزلې چې وچلېدې نو رورا پښتونخوا کې سیلاب راغو رورا غیر چاپیره نه خلکو خنداګانې شروع کې سیلاب خو پاکستان یوړو پښتانه غرق کو او ډوب شو او نور بم په راځي او دغه سي کسی کې تاریخ شروع کې رورا زموږ نفس پنجاب کې سیلاب راغې دلته پښتنو مسخري شروع کې خنداګانې شروع کې او پنجابیان ډوب شو او دا چې کوم دي سیلاب په راغو ورپسې رورا کابل کې زلزلہ راغه نو دلته چې کوم دي خنداګانې شروع شوې دغه د موږ پسې خنداګانې کولې او زلزلہ په راغه او اقتداسي کو او داسي کو رونو تاسو وګورئ لغونده کې د موجوده صورتحال ته وګورئ لغونده د مسلمان درد سینې ته ګوس کوي هغوی هلته جنازې زیاتې پرتې دي او جنازې کوونکي حضرات چې کوم دي هغه کم دي د جنازو تعداد زیات دی او هغه څوک چې جنازې پړاوي هغه کسان کم دي پشمار دي او بشمیره جنازې ورته پرتې دي داسې صورتحال دی زموږ ستاسو دغه د مصیبتونو انتها مرګ هغه چې راشي یو مالک کې راشي هغه کې راشي کور څه صورتحال وي کور کې څه کم دی حال شروع وي او الته دومره جنازې پرتې دي چې رورا د جنازې کوونکي تعداد کم دی او جنازې چې پرتې دي هغه زیات دي خلک په خښونو باندې نه پوهېږي چې دې سره اوس وکوسه یو قبر چې کنې څومره ټایم پې لګي نو الته دا صورتحال شروع دی او دلته نن مسلمان په دې حال کې دی چې هغوی پسې په دغه حال کې خنداګانې کوي دغه د اسلام هغه درد کوم خلاړو هغه مونږ ته چې کوم پہچان د لا اله الا الله ملو شوی کوم خلاړو مونږ ته چې کوم شناخت ملو شوی مونږ ته چې الله جل شانه کوم تعارف را کړی چې بی انما المؤمنون اخوه مسلمان خو د مسلمان روري نن مسلمان چې کوم دی نو هغه بل مسلمان په دردمند دی غمجن دی غمخوار دی د هغه په مرګ پسې خنداګانې کېږي د هغه په جنازو پسې خنداګانې کېږي د هغه په قبرونو پسې خنداګانې کېږي کورونه د هغې تباه شول کورونه د هغې راپرېوتل ځمکې سره چې کوم دی یو ځای شو نو زما رونو تاسو لغونده وګورئ چې یو کور جوړول نن سباسي یو کور خو چې پاکستان کې اوسېږي کور بنله الله کو جوړ کې او د هغې تیار کورونه چې کوم دی نو ځمکې سره لیو شو او نن موږ دلته لګیو خوشحالۍ او خنداګانې کوو چې دغه د هغې د هغه هلته غریب کور تباه شو موږ دلته خنداګانې کوو ورپسې سیلابونو خلکو کروڑونو کاروبارونه چې کوم دی تباه کړ د کروڑونو سرمایې ورته یو ډوبې کې ځان سره کورونه ورته چې کوم دی نو خاندانونه دي یو کور یو کس پاتې 18 مړه یو کس پاتې 20 مړه یو کس پاتې 13 مړه او هغه پسې لګېدي رورا غیر چاپېره نه خنداګانې کېږي نو یاره کو نن مونږه بالفرض په افغانستان کې مسلمان اوسېږي هغه پسې خندا کوو په کابل کې اوسېږي هغه پسې خندا کوو په پنجاب کې اوسېږي هغه پسې خندا کوو نو ما خو د خبره ختمه کا چې بای د الله په نیز باندې تقوا او پرهیزګاره مسلمان هغه چې کوم دی هغه مقام اوچت دی نه کې دا چې بای پښتون به چې کوم دی اسی بیسا هغه مقام اوچت یا پنجابي اسی بیسا پنجابي مسلمان نه دی لا اله الا الله هغه نه دی ویلي دغه شناخت د موږ شناخت یو نه دی انما المؤمنون اخوه د دې خطاب مخاطب هغه نه دی د بل ملک مسلمان د بل ملک ولا پښتون هغه د دې خطاب چې کوم دی مخاطب نه دی او نه صرف موږ چې کوم دی یو نارونو زمونږ ستاسو دا کردار دا عمل ډېر تباهي طرف ته روان دی دا د زمونږ اجتماعي یو قسم ته ګناه کې موږ مبتلا یو او موږ تاسو په دې باندې پوهېږو نه موږ تاسو په دې هغه احساس او هغه درد مو په اړه کې نشته څومره چې موږ تاسو کې دننه اسلام وي دومره به د بل مسلمان درد را سره په زړه کې وي څومره چې موږ د اسلام نه لرې کېږو نو د جهالت طرف ته ځو نو دا دردونه به موږ زړه نه بیا وځي خو احساس قدرې موږ کې دومره نشته چې هلکه زه خو اوس مثال په افغانستان کې څوک مړ شو کور وران شو که زه هغه پسې وخاندم ما ته څه فایده او که زه پرې غمجن کړم ما ته څه فایده که زه وخاندم ما خندا سره هغه کور نور نه وراني که غاسم وران دی او که زه ورپسې خفه شم نو ما د خفګان نه جوړېږو نه خو خپل نیتونه خو ټیک کړو که نه خپل ځانونه څه تغیر کوو دې کیسو سره نو الله جل شانه دې موږ ټولو ته په دې خبرو باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوای ان الحمدلله رب العالمین